تبا باندې دشي او هغه دنه کې بدل کې شارې او وارې شارې درخه ذکرې او د امن انسانیت کا تلان هغه پرې نه خود لکه خپل لار پلا ورو نورې ولم قتل کړي وو چې دې قتل کو دا څه یو مارا نظم دی زه خو پیلې درځېدلې وم په دې سوچ کې وم چې دا دې د جاپان نه راغی زمونږ د دلته په دې ځمکه باندې چې هغه بخار کو ابیاري کوله دا هغه ځمکه چې کومې له راغلی وو په زرګونو ایکړه ځمکه چې لکونه درې به ځمکه ته وچې په باغاتو کې او هغه په شنه کې بدل کړو هغې له د خپلې وینې خړوب هم ورکړو په وینه یې خړوب کړه ډېر لوی انسان و موږ ټول پښتانه د هغه احسان د لاندې وو د ایشیا د سړیتوب په برجونو ګرځم تا د تودې وینې د هر څاڅکي تپوس کوم تو خو انسان نه فرښته وي د رحمت فرښته د محبت دواړه وزرې په موږ پورې وي د جم د پلو افغانانو د عظمت په خاطر تا د ژوندونو هر لمحه بې قراره خوړله د بارود پوش افغانستان ذره ذره ګوا ده تا قربانۍ دلته د هرې درې مخ صفا کو تا قربانۍ دلته د هرې ذرې مخ صفا کو شاړې بنجرې ستا د فکر په خوږو تازه شوې د سدو دشتې چې شینکي په شړندې پرتې وې لبو کې ډبې شوې شینکې پسې نه ودرېدو ستا د مخلص فکر شیبه وه په هر خوا ورېده د فطرت ناوې په هر لوري غځولې وکړې پته نشته چې د ځمکې په دې پلنه سینه د دې ازاد او لازوال اسمان د لاندې لاندې تلې او ازاد او ازاد او لازوال ملي اسمان د لاندې تا د وفا نغمه په دوی ولې خنه لګېده تا محبت ولې د دې لار کې دیوال جوړېده اے د فطرت دا دلی تعمیر د غې ګوتما تا د تودې وینې وږمه به هر د هده تا د تودې وینې تا د تودې وینې وږمه به د هر ګل وږمه وي تا د خدمت او د جذبې بوتغلې دومره ډېر دی ایشیا به د سپرلو په تماشه مړه شي تا د خدمت او د جذبې بوتغلې دونه ډېر دی ایشیا به د سپرلو په تماشه مړه شي او ستا هر قاتل د انساني عظمت د سر قاتل دی تا د احسان کر په ټولو پښتنو پاتې شو هر یو پښتن د جذبو الولو قایل دی جنازې کټ دی ولا چې دومره درنو ګره ده مونږ یې ګیې د احساس اخلاق.